قدرمنو ملګرو، زموږ سلامونه او نیکی هیلې قبول کړي. لا دا وکړه چې ټول بروغ جوړ یاستئ. قدرمنو ملګرو، ګرانو پښتنو، همدا اوس مو د خیبر پښتونخوا د ډاکټر خان تحریک چرمین عابد منیری صاحب سره مرکه ده. البته تاسو کولی شئ کوم پښتنو لرئ، کوم نظر لرئ، کوم دغه لرئ، کولی شئ چې په مرکه کې موږ سره ګډون وکړئ. عابد صاحب محترم، من سلامونه او نیکی هیلې قبول وکړه. الله دې وکړي چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې و پټ یاستئ. میرا مننه، خوشحاله سي صاحب وروره. الله دې تاسو قدر وکړي چې تاسو زموږ د فکر کوم د وخت وو چې نور په اراده وکړه. خاډه او باد سي ډېر زیاته مننه. عابد صاحب محترم، یو څه معلومات دې ملګرو ته ورکړه. هیوادوالو پښتنو ته خو بیا هم هغه عمر نه څومره چې تاسو خپل مثال دغه تحریک د کړنو چې څه کړي دي، څه کوي، څه پلانونه لري او څه مثال هغه طریقه کاری ده، که دغه پاړه باندې اول معلومات ورکړي نو هغه به وروسته ان شاء الله بیا په چا پوښتنه لرله نو بس بیا به ځوابونه ورته درکړو. مهرباني. مننه فهیم جان. داسې ډول وه چې ډاکټر خان ته هیلې په یوه ډېره نېغ په نېغه یو ساده خبر ده چې پښتنه خاوره باندې د پښتو اختیار غواړي. دا حق موږ ته خدای راکړی دی او موږ د دنیا د نورو قومونو په شان دي په خپله خاوره باندې د خپلې ګلې پېژندلو سره یې آزاد او پرمختللی ژوند کول دا زموږ حق دی. باید چې دا حق موږ ترلاسه کړو. دا حق څه شی دی یا دا اختیار د پښتو پښتون اختیار څه شی دی؟ نو موږ غواړو چې د امونه تر سمندره پورې پښتنه خاوره د پښتون وطن ټول نظام د پښتنو د ژبې جامې پښتنه خاوره او د پښتنو په وسایلو باندې اولنی حق د پښتنو دغه زموږ د ډاکټر خان د مرام دی او د دې مرام لپاره زموږ لاره دغه ده چې زموږ یو تګلاره چې ورته وایو چې آگاهي، جرګه او پاسو. آگاهي زموږ د تحریک اولنی پوړی ده چې لر او بر دواړه خوا پښتنو ته یو ډېر غلط تصور ورکړل شوی دی او په ناپوهۍ کې پښتانه د خپلې ګلې پېژندلو دشمنان ګرځولي دي. هېڅوک ته به داسې ونه ګوري چې هغه په پښتون باندې فخر وکړي. څوک به د فارسي سره ولاړ وي، د فارسي دپاره به خپل پښتون وجود پرېښي دي. څوک به د پنجابي سره ولاړ وي، د پنجابي دپاره به خپل پښتون وجود او خپله ګله پېژندلو پرېښي دي. د دغې خلاف موږ راپاڅېدلي یو، موږ آگاهي خپروو. زموږ لر او بر پښتو ژبه د نړۍ د هر پرمختللي او آزاد قوم په شان زموږ هم حق دی په خپل وطن کې په خپله ژبه باندې پوره نظام ولرو. بدبختانه دغه نظام نه لرل خو یو خواته، الټا زموږ پښتون قوم په خپله باندې د دې نظام خلاف دی او که چا دغه پښتو ژبه کې زده کړه یا په دفتر یا په پارلمان کې پښتو ژبه وینا کول، خبرې کول یا پښتو میډیا یا رسنۍ لرل، خپل پښتانه به درته شل قسمه پیغورونه درکړي، بلې ردې به درته ووایي چې خلک کوم ځای ته اوسېږي په کوم ځای کې ولاړ دي. د دغې خلاف د ډاکټر خان دي اولنی ګام دا دی چې موږ د دې خلاف همکاري را پیدا کړو. بیا خپل پښتون قوم په پښتون قوم کې چې کوم ویښ اولس دی، کوم ویښ پښتانه دي، هغه جرګه کړو او د پاسون لا کړو. عابد صاحب محترم، په ډېرې بخښنې سره غږ هم نه پوهېږم، د اخره کې بیا یو څه دغه شو ډېر تت شو وختي پاکو. نو زما چې دغه دغه غږ ستاسو دغه پیغام یعنی ټولو ته باید په صحیح توګه باندې ورسیږي، کله چې دوی په دې باندې پوه شي چې دغه د دوی مثال هدف څه دی او دغه دغه خبرې کله واضح وشي نه پوهېږم یو څه تت شو. نو نه پیګم چې خبره زما د کوم ځای نه دا بشپړ دا تحریک ته مثال دغه دی کنه هدف ته مهرباني. هدف خو ما تاسو ته ویل چې پښتنه خور باندې د پښتو او پښتو اختیار او داسې اختیار چې د نړۍ د نورو قانونو په شان ته مونږ هم هر هغه څه چې هغه مونږ پښتون ته پرمختګ راکړي، هغه مونږ پښتون پښتانه پښتانه ساتي، هر هغه څه چې هغه مونږ د نړۍ سره د پښتون په حیثیت باندې تړي، اغه ټولي خبرې به مونږ په دې وطن کې عملي کوو او د دغه خبرو سره سره به مونږ به حیثیت پښتون خپل قوم یو متحد پر امن او پر مختلف قوم جوړو. اوس د دغه مرام لاسته راوړلو لپاره مونږ دغه خبره کوو چې آگاهي، جرګه او پاسون. آگاهي خو دغه د چې تاسو زمونږ د فیسبوک د لارې، د سوشل میډیا د لارې زمونږ حالي زلي ګوره چې
کور په کور، کوڅه په کوڅه، دکان په دکان، با جمعات په جمعات، بازار په بازار، مونږ ګرځو تر خپل وسه پورې پښتنو ته پوهه ورکو چې مونږ سره یو ډېره غټه او خطرناکه لوبه روانه ده، یو سازش، او یو داسې سازش چې دا سازش د پاراول د پښتنو ذهنونو د دې خپل مقصد نه کم چې د ډاکټر خان تحریک مرام دی، د دې مرام خلاف د پښتنو ذهنونه جوړ کړی شوي دي. ډېر د پخوانه د سوونو کالو راسې په دې باندې کار روان دي. زمونږ یووالی، زمونږ د پښتنو ګلپې جنگلو، د پښتنو ژبه، د پښتنو دود دستور، د پښتنو په وسایلو اولنی اختیار، تاسو ته بخکاری دلته چې مونږ په پېښور کې ډېر، تاسو په فیسبوک په سوشل میډیا د لارې به زمونږ ته دغه تاسو ګورئ چې که مونږ په پښتو ژبه کې د پښتو د زده کړې خبر وکړو نو خلک به مونږ ته پېغور راکړي، لکه مونږ افغانستان ته لاړ شي. مونږ په کابل کې زه وم، ما به چې چا سره به مې خبرې شروع کړي نو ماته به وي پاکستاني. دا زمونږ حل دی چې مونږ به حیثیت پښتون د پښتو ژبه د زده کړې خبرې کوو نو افغانستان ته لاړ شو، که په کابل، کندهار، جلال آباد وغیره کې زه چې زه پښتو ژبه خبرې کوم نو هلته به ما زر ماته وایي ته پاکستاني. چېرته لاړو پښتون؟ ولې مونږ د دنیا د نورو قومونو په شان یو خپل بشري حق نه لرو؟ مونږ خپله خاوره نه لرو؟ دا دنیا زمونږ نه ده. مونږ حق نه لرو چې د وړو وړو قومونه چې په یورپ کې واړه واړه قومونه دي، هغوی په خپله ژبه زده کړه لري، خپله بیله پېژنګلو لري، په خپلو وسایلو اولنی حق لري، او په دغې جدا حیثیت کې هغوی نورې نړۍ سره ځان داسې تړلی چې نړۍ د هغې هغه ټول حقوق مني او د هغې دننه هغوی سره لیندین کوي او هغوی سره ژوند کوي. خو بدبختانه زمونږ د امونه واخله تر ته سمندره پورې یو زرګونه کاله زوړ تاریخ لرو، یو مړه ژبه لرو، یو موړ حیثیت لرو، یو خپل یو مېړنی تاریخ لرو. خو د دې هر څه باوجود مونږ څنګه ژوند کوو؟ دا ستاسو په وړاندې دي، دغه به ته نه وایم چې دغه زه بیا زموږ ډېر احساساتي کېږم او حالت مې خرابېږي. خو افسوس په دې چې لږ ډېر خلک په دې کې داسې دي چې هغه کار کوي، خو په ولسی توګه که مونږ وګورو ټیک ته د دې لپاره ډېرې هلې ځلې روانې دي، خو په سرکاري توګه باندې یا په سیاسي توګه باندې داسې هیڅ څیز مونږ نه وینو چې هغه به مونږ یو متحد پرامن او پرمختللې قوم طرف ته راوړي، یا به مو جوړ کړي، او یا به د دې طرف ته زموږ ذهنونه واړي چې یاره دغسې به حیثیت پښتون مونږ یو ښایسته ژوند لرلو شو، راځي چې یو ښایسته ژوند لرو. زه داسې هیڅ نه وینم په سرکاري او په سیاسي توګه باندې. په دې خاطر ډاکټر خان ته کوم دغه یوه لار راخوله کړې ده چې آګاهي، جرګه او پاسون. اول به په دې خپلو خلکو کې آګاهي را پیدا کړو چې مونږ سره کوم سازشونه روان دي چې د دې نه خبر کړو، بیا به انشاءالله دا خلک د جرګې په شکل کې روچتو او د جرګې په شکل کې به د خپلو حقوقو لپاره مبارزه کوو، او اخیری کړی به انشاءالله ولزیز چې بیا پاسون وي چې په عام ټکو کې ورته مونږ انقلاب وایو چې دا به اخلو. دا مونږ ته څوک را کوي نه، دا که مونږ ته چا را کولی نو نړۍ ډېره مخکې تللې ده، اوس پورې مونږ ته خپل ټول حقونه مېلو شو. خو دا مونږ ته را کوي نه، کتابونه مونږ ته را کوي، د پاکستان آئین مونږ ته دا حق را کوي، د افغانستان آئین مونږ ته دا حق را کوي، بین الاقوامي قانون مونږ ته دا حق را کوي، اخلاقیات مونږ ته دا حق را کوي، ساينس مونږ ته دا حق را کوي. خو دلته چې د اغیار او کوم دلالان او کوم غلامان ناست، هغې مونږ ته دا حق نه را کوي. نو دا حق به اوس مونږ اخلو او انشاءالله په هر قیمت به اخلو. صحیح شو. بس ډیره مننه تاسو تر په دغه تحریک کې صرف د خطه پښتونخوا لکه خلک ځوانان یا غړي شتون لري که نه؟ د بری پښتونخوا هم سره شته دی، او تاسو په اروپا، په عربي هیوادونو، په دغه ځینو کې څانګې منګې لرئ، یا مثال غواړئ چې آینده کې هلته څانګې ولرئ، خپل دغه ولرئ، داسې کوم پلان هم دغه کې شته انشاءالله؟ ملګری خو مونږ که زمانه تپوس کنه، زه خدا نه منم چې دا د لار دی او کدا د بر دی. زه چې پښتون دی بس دا د امونه تر سمندر پورې د خپل خوري مالک دی. الله دی وکړي چې مونږ د خپل خوري مالکان شو. خو که د صرف د غلو په توګه ته نو مونږ سره چې کوم د ډاکټر خان تحریک نائب مرستیال دی میراش خان، هغه د پکتیا دی، نو دومره اهم عہده چې مونږ یو ملګری او هغه د خپل کردار دی چې هغه په دې خپل کردار په وجه باندې د غزه مونده دی او په ډاکټر خان تحریک مرستیال مشر دی. خو دین علاوه خو په سوونو په زرګونو داسې ملګري دي چې لر او بر دواړو خوا ملګري مونږ سره شته، او زه په دې باندې ډېر خوشحاله یم، او یو زما زړه نور هم مضبوط شي او ډاډ عمومي چې که زه حقیقت ووایم نو د بر پښتانه مونږ سره د لر په مقابله کې ډېر زیات دي. نو دا زمونږ دپاره د خوشحالۍ خبره ده چې د پښتو پښتونوالۍ یو احساس چې بر پښتنو کې ماشاءالله زیات دی لږ، او د هغې وجه هم دغه ده چې په خپله ژبه کې زده کړه ده، د پښتون په حیثیت باندې دي هلته یو بل وجود لري، یو حیثیت لري. نو دغه خو د ملګرو خبره شوه. بل تاسو د څانګو خبرو کا، نو اروپا کې په
اماراتو کې عرب اماراتو کې دغل ته ډیر داسې ملګری شته او ځینې ملګرو داسې یو وخت کې خواهش هم کړو چې مونږ کوو خو هغه سې پوره الله چا لاس نه دی را کړو مونږ نه غواړو چې مونږ په چا باندې بوج شو مونږ وایو که یو سړی مونږ سره وړوکي نه وړوکي کوشش کوي دغه هم خدای وکړه کله د ده احساسات او جذبات را زیات شو او بیا ډېرو ته غاړه ږدي نو مونږ خو خوشحالېږو څنګه به مونږ نه غواړو چې زمونږ دې مضبوط شو څنګه به مونږ نه غواړو چې په نړۍ کې دې په هر ملک کې په هر هېواد کې دې زمونږ څانګه وي زمونږ ملګري وي دا خاص ما یو دوه کاله مخکې مونږ خلکو ته کړی مو په اروپا کې او په عرب اماراتو ملکونو کې چې یاره که داسې خلک وي وګیر د ډاکټر خان تحریک د استازیتوب دا ذمواري او دا بوش په خپله غاړه اخیستی شي او غواړي نو مونږ ورته هرکلی وایو او مونږ به ډېر خوشحاله شو دا به زمونږ د تحریک یو ډېر پیاوړی ګام یو ډېر مضبوط به شو مونږ په دې باندې خو په هغه وخت کې ځینې ملګرو دا د هغو کو چېره مونږ کول غواړو خو دومره غټه ذمواري مونږ په سر نه شو اخیستی نو مونږ وایي خیر دی که اوس هم داسې ملګري وي چې دې ته تیار وي او کول غواړي غټه ذمواري نه صرف یو نوم دی زمونږ ځان سره دغه کې تر خپله وسه پورې چې څه هم د ده په وس کې کېږي دغه ملاتړ دې مونږ ته راکوي خو داسې بیا وایم چې مونږ داسې طریقې سره روانو لکه زمونږ د تحریک دا دیارلسم کال دی تر اوسه پورې مونږ دومره زیات نه شو دومره دغه نه شو هغې وجه دا ده چې زمونږ دا کار داسې دی چې په دې کې پیسه نشته په دې کې چوکۍ نشته په دې کې څه نور څه نشته په دې کې قرباني ده په دې کې ورکړه ده په دې کې راکړه نشته په دې کې ورکړه ده مونږ تاسو ګورئ شپه ورځ د اوړي جمې یخنۍ ګرمۍ په سړکونو په دوړو د پېښور او د پښتونخوا کوزي پښتونخوا حالت تاسو ته معلوم دی خو په دې کې د هر قسم سختو ته مونږ ځان نیولی دی مشکلاتو ته مو ځان نیولی دی خطراتو ته مو ځان نیولی دی اوس تاسو ته ښه پته ده چې زمونږ دښمنان د پښتنو دښمنان چې مونږ ته زمونږ حقوق نه راکوي او مونږ د هغې د اغشتو دپاره هلې ځلې کوو کوششونه کوو نو زمونږ هر څنګه خطر او څیز دغه ته مونږ ځان نیولی دی او د دې نه بغیر مونږ سره بله لار نشته نو دې د پاسه کوس دې سره سره کوم سره د اروپا کوم ملګری دی یا د دې نور ملکونو کوم ملګری دی کته بر دی کته لر دی کته مونږ سره لاس را کوي او مونږ ته د ملاتړ جوړیږي زمونږ دا به زمونږ د دې قوم خوش قسمت یو مونږ به ډیر خوشاله شو په دې باندې بالکل ډیر زړه مننه بس دا دې بالکل ډیر زړه مننه هغه باندې حق او البته خپل وس مطابق او دا کومک چې دی البته خپل ځان سره دی نه یو دا د عبد صاحب سره یا د خان صاحب سره نو دا چې دی دا تحریک لکه سر کې مونږ ویل چې دا د ټولو پښتنو لپاره دی واغه دی هغه کړنی یا د دوی هغه مبارزه یا د دوی هغه خدمات چې کوم دوی کړی دی او کایا ټول ته معلوم دی البته کله چې مثال په خطه پښتونخوا کې کوم مشکل د کارټونو د دې شنو راغی او پنجاب کې غېدې کې پښتانه بندیدل همدغه عابد صاحب وو همدغه خلک وو چې راووت او هغه د پنجابیان د ګریوان نه ونیو او تاړیو په چلو ته نه استولتونو کې واچول چې ورور زه تا نه کم نه یم چې ته ما ته بندي ته بلته بندګي چې زما پښتون ورته بې زده کوي ته بلته کوي دا خاوره شریکه خاوره دا زموږ نیکونو پلرونو په دغه خاوره باندې چې دوی قرباني نیول کړي دي دلته چې دی انګریزان د تنه موږ استری دی تنګی د مستره یم چې په سره واخر نو چې څومره راغلی دی هغه سره موږ جنگې دی د موږ خاور ده د موږ وطن دی د موږ کله دی نو هغه ټول ته معلوم دی هغه دی چاله پټ نه دی د دوی چې دی البته یعنی هغه سخت ته چې دی ابي صاحب دی او د نور ملګرو غاری خلا نګرانو په خپلو ورمو د دوی خالي هغه اقتصادي دغه ته زبې درته وایم چې دوی مثال لکه دغه دی کړي هغه دی ابي صاحب چاته نه وایي خو مونږ در باندې هغه کوم چې کومه کوکړی مرسته وکړي دغه مرسته چې د خپل ځان سره ده د خپل ژبې سره ده د خپل قوم سره ده نو دا خبره چې درېغ مکړی او هغه ته ما خپل د فیسبوک په دغه باندې هغه مکمل دغه ټول معلومات یې اکاونټ اور څخه کړی دی بیا به هم شیر کړم یا کول شي عبد صاحب سره راځه سره غسر اړي کوونی سي یا مثال مونږ سره ونی سي نور سره نو دوی دی هدف ان شاء الله دوی ډیر پلانونه لري چې انده کې مثال دغه سي شخصي کومرس سره وشي خپل مکتبونه خونځي او دا جوړ کا پښتنو ما شومان او ته اعتماد او ته البته دا څه پیسو باندې کېږي دا مخ نه کېږي یو څو دوی چې را تحریک شي کړه تحریک پته شي وکړه تحریک دومره غټ پورته کړی دی چې پنجابای رانیول دي ګریوان نو غته نيسته چې ما بي دته کېته بي دته کېږي چې زما نه نه باسي ته بنو نوځي که زما خلاص وګرځي ته هم ګرځي نو اوس ښوونځی شو مکتب شو یا نور شی شو هغه مخته باندې نه جوړېږي هغه په پیسو په دې شي نو باندې جوړېږي ملګرو کومک وکړئ
دا خبره د خپل وس مطابق وکړي څومره کولای شي ضرور نه ده چې لس زره او شل زره او څنګه او څنګه څومره چې په وسه کې نو عبد صاحب ان شاء الله تعالی دغه شیان به د خیر جاري ساتو او زمونږ په وسه کې چې دلته محترم هر څه ان شاء الله موږ پوره پوره منډه وو خبره زموږ خبره وشي ان شاء الله بروکسل کې یا په بلجیم کې الحمدلله د درې او برې خوا ډېر پښتانه دي او ټول دغه دغه لري یعنی خواهش لري یعنی دغه لري چې مثال یو څه وکړه خو ما په تاسو ته هغه زموږ سره خبرې وکړي چې د بده مرغه په وچو کې لامده سوځېدلې دي یعنی ځینې ګوندونو یا ځینې تحریکونو یعنی د مشرتوب په حیث باندې لکه ډېرې وادي او ډېر دغه لکه ولس او خلک چې مشرتوب په سم پکې ورکړي اوس په هغه سم باندې هم څوک لکه اعتبار نه کوي نو په دې خاطر باندې کني پښتانه یا ځوانان په تیره سخت کړي دي دي او سخت ځوان دي دي او غواړي چې راوځي میدان ته خپل مسؤلیت او کښتر وسو او چې خالد اعتبار ور مشران یا یو تحریک ورته مخه تر شي نو ما چې څومره ستاسو تحریک په اړه باندې څومره مطالعه وکړه څومره څېړنه مو وکړه یعنی الحمدلله ما ته اوسه پوری منفي دغه پیدا نه شو چې یو چا د لپاره کار کوي یا یو څوک چا پوری وتړي الحمدلله خپل خجار باندې راوتلی میدان ته او غږی پورته کړی دی نی واو ته کتلی نی ګرمۍ ته کتلی نی یخنۍ ته کتلی نی واو ته کتلی نی بندول ته کتلی نی ټکول ته کتلی دی نی چاودون ته کتلی دی راوتلی استای تاسو زمنګ د سر شملای استای نی تاسو باندې ویاړو تاسو باندې فخر کو او ان شاء الله تعالی چې د خپل وس مطابق د سره نی ولاړی ایواز د خلی خبره نه ده نو ان شاء الله دی لاندو روزو کې د خیر ازو د دې تر خیر ازو برسول کې د خیر ازو نو هغه ان شاء الله هغه تم ډیر تکړه او ایماندار ځوانان دی وړکی دی دوانو خو هغه سره ان شاء الله په دې اړه باندې خبرې کو او که بیا تاسو خو خو ان شاء الله دغه ته د بروکسل د خوان ان شاء الله تعالی د تحریک یو څنګه خلاصو البته تاسو د ترهی تاسو د نظریاتو تاسو د کلونو د چوکاټ د قانون لاندې به دوی ته مثال خپل هلې ځلې کوي پښتون د پاره د پښتون د یووالي د پاره د پښتو ژبې د پاره او د لر او بلر د یووالي اتفاق د ورولې د اتحاد د پاره ان شاء الله تعالی بیخی سمدا فیمرورا تاسو خستا وضاحت کو ماشاءالله او زبدو مچی بس زمون لا وست نشته نو کمون نصفات دی او سن شو کول دغه وجه د چ لا مو وست نشته او دا خو که زما د زړه خبره تاسو کوم نو مونږ لا کار نه شروع کړي کار به مونږ کوي ان شاء الله که خیر دا کار مونږ پتم یو کار ته مونږ لا ځان لاس ستړي کوم نه چې مونږ نه مونږ بیا دومره ستړي شو کار نشو کولی کار به مونږ کوو دا خو مونږ د کار لپاره صرف تیاری کوو ان شاء الله دا ټول پښتون ولس مو ویني دا ټول نړۍ مو ویني که خیر چې کار ستا وي او پاتې شو دغه خبره چې مرستنو زه دا نه وایم چې مرستې زه وینا نه کوم تاسو ویلې زه بالکل وینا کوم او په دې زه دا وایم چې یو پښتون هم موږ سره مرسته نه کوي دا زموږ د خپل الله سره او د خپل ځان سره د خپل قوم سره واده ده چې څونه زموږ وسته ده وکړو او وس زموږ الحمدلله وخت تر وخت زیاتېږي کمیږي نه او داسې لږ ډېر مینوال پښتانه شته چې څنګه تاسو ته ما وویلې چې هغې تر خپل وسه پورې لاس امداد کوي او څنګه چې تاسو وویلې چې دا دومره وړوکی کار نه دی چې دا مونږ د یو څو کسانو په دې کوششونو باندې او یا د یو څو کسانو په مرسته باندې وشي دې ته د ډېرې مرستې ضرورت دی دې ته د ډېر کومک ضرورت دی د ټول قوم د زیاتو خلکو د ملاتړ ضرورت دی او زه مونږه خبره له بیا راځم چې مونږ کار لا نه دی شروع کړی چې څومره مونږ ان شاء الله طاقت ورکیږو څومره مونږ ټیګو که خیر نو تاسو به خپل باندې د ډاکټر خان تحریک کار وګورئ چر دې خلکو خچري سورې وهلې خو حقیقت کې دې سکارو کو کناسه وخت تیر کو نو الله دې کو چې مونږ وس ولرو خپل باندې قوم ته زم کار معلوم شي چې مونږ سو کو څنګه مو بل ډاکټر ابو پټ تاسو دې کړو بل ډاکټر دا وره کې مونږ په چارو سره مونږ تاسو مخشي دې خبرې مونږ کوم دا وی د خوان تاسو ته مثال د مرست کولو یا دغه کولو کوم وړاندیز یا کوم پټر وهل شوې ده نه دی ول شوې چې د تیری د نه دی ویلي دا وی د خوان تاسو خبرې مو سره کړی څه دا غو د چارواکو د خوا خو داسې فهم رو را هیڅ خبره نه ده شوی او نو کیګم نو هغه بس هغه وخت سره چې کوم وخت کې مناس واغه وخت چې خبر وشو بس خبره به ختم شو او د ولس د خوا چې موږ ته څومره قدر ملو شوې دي څومره مینا را کړې شوې ده نو هغه موږ دومره ډاډ کړی چې موږ وایو چې نیم نه زیات وخت موږ غلط تیرو او کم وخت دلته تیرو او زما یقین دی چې څومره موږ مخکې ځو که خیر دا کار روان دغه مینا او دغه تړون زموږ ترمنځ ان شاء الله ورسته ورته نورم زیاتېږي کمیږي نه او موږ غواړم دغه چې ډاکټر خان تحریک سره که څه هم مرسته خلک کوي نو چې ولسي توګه شي دا به ډېر کوي ځکه چې مونږه هر څومره مونږ یو قوم یو که دا یو نسل یو یا وجه بلر یو هر څه یو دي زمونږ
او بیا هم مونږه یو په پاکستان او په افغانستان کې بیل بیل آئینونه دي، بیل بیل قوانین دي، بیل بیل نظامونه دي. نو داسې ګام پورته کول یا داسې حرکت کول چې هغه یو ملک ته په بلې ته راځي یا په بل ملک ته په بلې ته راځي، نو مونږ نه غواړو چې داسې د اختلافاتو ښکار شي او داسې خدای مکه پاتې شي یا کمزور شي. په دې وجه مونږه د چارواکو نه د مرستې یا د چارواکو د ملاتړ په ځای باندې مونږ د اولس مرستې ته زیات دغه کیږو، ځکه چې هغه د پښتو ژبې لپاره چې زه کار کوم، نو که د نړۍ د هر ګوټ نه ما سره پښتون مرسته کوي، نو دا د هغه فرض دی او زما حق دی چې زه دا مرسته واخلم او زه د هغه سره په دې باندې مونږ شریک کار وکړو. خو چارواکي خپل نور هدفونه لري، څنګه چې تاسو ته ما وویل چې د بره غاړه چارواکي دي، نو هغې سره د پښتون کم او د افغانستان زیات فکر دی. دغسې که د دې غاړه چارواکي دي، نو هغې سره د پښتون کم او د پاکستان زیات فکر دی. نو مونږ د خپل ډاکټر خان تحریک د دې اختلافاتو نه پاک ساتل غواړو چې زمونږ هدف پښتون دی. پاکستان او افغانستان دې خدای په خپل ځای دواړه ودان لري، مونږ د یو ملک خلاف نه یو. او که دا دواړه وطنونه پښتون ته خپل وي او پښتون خپل ګڼي، په کار دا ده چې د دې هلې ځلې د دې کوششونه د پښتون د یووالي دپاره وي، د پښتون د پرمختګ او د پښتون د ښایسته ژوند دپاره وي. او انشاءالله دا ملکونه به مونږ دې ته مجبورو چې دی د پښتون یووالي دپاره، د پښتون د ښایسته ژوند دپاره دي زمونږ مونږ سره کوي او که نه کوي. خو ځکه چې په پاکستان او افغانستان کې مونږ غلامان نه یو، نه مونږ په چا خرڅ یو، مونږ خپله خاوره لرو او دا خاوره مونږ د هغه وخت لرو چې د پاکستان او افغانستان یو هم نه و. نو په کار ده چې مونږ ته دا ملکونه به حیثیت پښتون خپل حق راکړي او زمونږ حیثیت زمونږ بیا له پیژنګلو زمونږ خاوره دا هر څه زمونږ اومني، او په دې کې د دې دننه مونږ سره د ورورولۍ او د یو انسان او د انسانیت او دغه په توګه باندې ښایسته رشتې او هغه چې کوم د تېرولو لارې دي هغه لارې مونږ ته برابر کړي. بېخي ډېره مننه. نو دا د جنت کول آتاش صاحب چې دی، تاسو ستاسو هلې ځلې ستاسو مبارزه ستایلې ده، او دا خبره چې ډېره مننه یې کړې ده. د مننې تر څنګ دا هم کېږي چې مونږ هر قسم د خپل وس مطابق تحریک سره او دوی سره مونږ مثال ولاړ یو، ځکه دا جنت کول آتاش صاحب چې په سعودي عربو کې ژوند کوي، او دغه چې دی د جبارخیل، زه به دغه دغه قادر جبارخیل صاحب چې دی په بلجیم کې اوسېږي، هغه هم ستاسو لکه خدمات هر څه ستایلې دي، او ډېره مننه در نه کړې ده. هغې ته څنګه ویلي دي چې هر راز د خپل وس مطابق یعنې دې تحریک سره انشاءالله تعالی چې غواړو چې خلکو سره وکړو یا ودرو، او نور هم داسې ډېر ملګري دي مثال سلامونه هم کړي دي، او ستاسو کړنې ستاسو خدمات ستاسو مبارزه یې ستایلې ده، او ډېره مننه در نه کړې ده. او تاسو ته د لا بریا دعا هم کړې ده، او ویلي دي چې په آینده کې انشاءالله مونږ یعنې د خپل وس مطابق انشاءالله تحریک سره دا خبره چې کومک او مرسته ته انشاءالله تیار یو. نو پښتانه د سیدی عبد صاحب چې یعنی کمزوري خلک نه دي او نه بې زړه دي او نه چې دی لکه دغه ونه دي، خبره دا ده چې لږ دوی ته یعنی هغه اعتبار ورکول پکار دي. اعتبار یعنی په عمل کې، کنه نو ځکه ما خو در تصر کې ویل چې دا خواران دوکه شوي دي، د سیاسي لیډرانو د خوانو دوکه شوي دي، د مذهبي لیډرانو د خوانو دوکه شوي دي، د قومي مشرانو د خوانو دوکه شوي دي. ان هر چا موږ دغه ولس سره چې دغه دوکه کړی استعمال کړی، په دې خاطر باندې ما خو تاسو سره کې ویل چې هغه و چې لامده سوزي دي خوران یا پکې سوزي، هغه کسان چې په ریښتینې دوکه باندې غواړي خدمت وکړه، پښتو ژبه، پښتون قوم، پښتانه لر او بر په اتفاق او اتحاد کا او د پرمختګ په لور روان کا، په دې خاطر دوه خوران لږی چې یاره مثال که موږ دغه وکړو چې بېځای بلل شي لکه د تیرو رښتینې دي. نو ان شاء الله تعالی ما خو درته ویل چې دانش تاسو مخامخ یاست، ما خو وګوره لکه په دې خاطر خدای شته په دې خاطر تاسو ته مرکې ته ځان دغه تاسو تاسو هغه مبارزه تاسو مې شو ته تعقیب کړو ما وکړه چې ما ویل چې را داخله چې د روغتي هم ولا دي د هر رقم دغه ته غاړې کې ده، او هسه راځي او تشویق ته پاره خو به دوه وکړو یو یو هم قرباني وکړو یو د اوس مطابق حکومت سره وکړو. نو ملګرو تاسو کولای شئ چې پښتنه لري، البته از کابل صاحب چې د روغتیا خبرې ما په ډیر دغه باندې دغه کو غریب ډیر ستړی و ډیر دغه خو زمنګ از ما غبلنه رد نکړه، را د وسره خو کا مننه ور نکو تقریبا د 30 منټه وخت لرو. نو که تاسو چې پښتنه لري چې دغه لري، نو کولای شئ چې دغه تبلنه توګه باندې ودی کنو به سبب جواب وي، او نور بیا در باندې غک کوم ملګرو راځي را ودانګي میدان ته راځي مړې. په خدای تعالی باندې باور وکړئ، دغه جرمني یعنی دوه نړیوال جنگونه کړي دي، او په دوهم نړیوال جنگونو کې دغه سي اوار شو د کزما دغه لاس تلای یو کور پکې آباد نه و، خو دا خلک په اتفاق او په اتحاد او راپورته شو یو بل ته چې دې لکه لاسونه ورکړو دی ونه ویل چې ته دا یو زدايه ما ته وکړو زین کړم ټول سره ودرېدو.
دا خبره چې د خپل وطن جوړ کړ، خپل نظام، خپل سیستم، خپل اقتصاد، خپل تعلیم، خپل کلتور، هر څه دا اوس وګوري د نړۍ په مشهورو مشهورو ان جرګو کې چې جرمني پکې نه وي هغه سره جرګه مخې ته نه ځي. نو موږ هم ولاکه څنګه چې عبید صاحب ویل چې ولاکه د چانه کمزوري وو، هېڅ چانه ولاکه زموږ چې کوم تاریخ دی، کوم غرور دی، کوم ننګ دی، زه فکر نه کوم چې هغه د نورو قومونو په دغه کې صحیح ده. شته دی خو هغوی تخنیک دې شنو کې پرمختګونه په دې کړي دي چې اتفاق دي په اتحاد دي. زور رخکته ګل خان یم، هغه پورته ته چې ګل مرجان یي، هغه عابد صاحب وختي ویل چې پورته راشم هغه ته چې ته پاکستان یې، چې ښکته راشم هغه ته چې مهاجر یي. دا علت هم دا دی چې موږ خپلو کې سره بې اتفاق یو، که موږ خپلو کې یو بل ته په درنسترګ وګورو، یو بل پسې ودرګو، یو بل ته چې دی یعنی درناوی ورکړو، انشاءالله تعالی چې هیڅوک ولاکه موږ ته په بل سترګ باندې وګوري. ځکه چې اویا اتیا میلیونه برابرې کې په ډاره او برکې په ټوله نړۍ کې دا موږ خبره نه ده، که نه. ها بخښنه غواړم، زه پوهېږم زه به د هغه بل هم نه ورکړم چې پوښتنه یې کړې چې بارخیل صاحب د ده دا پوښتنه نه وکړم. عابد صاحب په ډاکټر فقط او فقط د کوچې پښتونخوا لپاره کار کوي، که ټولو پښتنو لپاره، که د ټولو پښتنو لپاره کار کوي نو ها د ورور پکې دغه نو پښتون کوم دی اوالي لپاره به کار کوي، او کوز به کوز او بر به بر وي. نو جب اخر سے باغه خوابت شتا اوس تاسو کې عمر فکر کوم تاسو سرست راغلی چې هغه ویل چې موږ هدف خپل به درته وي ان شاء الله. ابي سر جب اخر سے پښتنه کړی چې تاسو دغه تحریک تاسو دغه چې صرف د حقیقت پښتونخوا پښتنو یا دغه ته دی کنه عام ان پام تا ور ټول پښتنو د په هر ځای کې دی. جب اخر سے ډیر مننه خوشاله اوسې چې تاسو د پښتنو کا د تاسو زمونږ ډاکټر خان تحریک حالې ځلې په تسلسل سره ګورئ. د دې خلاف مونږ په پېښور پریس کلب مخې ته لاریون کړو چې مونږ په پښتنه خاوره باندې د پښتون دپاره بندیزونه او پاسپورټونه او ویزې نه منو. دا خو د نړۍ یو انتهایي یو خطرناک جرم دی، یو ډېر غټ ظلم دی چې پښتون به په خپله خاوره باندې ویزه لګوي او پښتون به په خپله خاوره د پاسپورټونو په اسره باندې یو بل خواته ځي راځي. افسوس دا چې موږ د پاره چا غږ نه دی پورته کړی، موږ د پاره چا کار نه دی کړی چې د یورپ غوندې کې ملکونه چې هغه پردي پردي هیوادونه دي هغې تر منځه یووالی لري، هغې په یو ویزه باندې په ټول یورپ کې ګرځېدی شي. موږ خو یو نسل یو، زمونږ هر څه یو دی، زمونږ تاریخ یو دی، زمونږ بیا له پېژنګلو ده، زمونږ ژبه یوه ده، زمونږ کلتور یو دی. نو بیا موږ تر منځه دیوالونه ولې و خبرو مغله بیا راځم چې بس افسوس کو په تیرو خو په دې ته بنه کینو چې بس په تیر خبرو باندې افسوس کو. اوس درتلونکي د پاره مونږ داسې ټول سيزونه په نظر کې ساتل پکار دي چې مونږ یو والی امن او پرمختګ خبره کو، او د امونه تر سمندره پوري په خپل خوره د خپل اختیار خبره کو. نو زمو په خیال د دې نه زیات واضح پیغام او د غبل نشي کې دي پکار ده چې مونږ د دې لپاره عملی ګامونه پورته. ډیره زیاته مننه، ان شاء الله فکر کوم چې دا به پښتنه به ځواب شي. او هغه نقل شوی دی عابد صاحب وایي چې حق ورکولای کیږي نه حق غوښتلای کیږي. نو بالکل ستاسو دغه شوار چې دی یا دغه دغم چې دی دا بیخي د قدر وړ دی، او پښتانه ټول باید ودرېږي د خپل وس مطابق. ایواز په خولي به خبرو باندې یو شب نه کوي چې لکه مثال زه د سره ولاړې موزه به دا وکم زه به دا وره مدینه ودانګي مدینه ودانګي. تاسو وګورئ دا خبره چې الحمدلله ډیر څه کړی دی او به هم کوي او به هم کوي کدوې سره لکه یعنی د دوی په دې باندې پوښي شرز موږ تر څنګ خلک ولاړ دي حکومت او مرسته کوي د هر لحاظ دوی نورم تشویق کوي نورم لکه زړه ورېږي بیا ډیر څه کول شي. حاضر اعظم دی ملګرو هله کوم چې د غزنګونو ماته مو په پریوار دغه کې تاسو د غزنان کول شي چې مثال لکه پښتنه وکړي او بیا دغه ویډیو سره شیر کړي او دغه شی وکړي ځکه ماته د غزنګونو وای هغه ته دغه نشم کولای. شریف شیرزاد صاحب لیکلي دی ډاکټر خان تحریک تر اوسه چې کومه کړي تر دې وخت ډیر خبر کول. نو شریف شیرزاد صاحب چې دی هم تاسو ډیر استاینه کړي دا وي تر دې د مې کوم بارش شروع کړي دا خورا د قدر وړ ده. یعنی په دې لږ وخت کې په لږو امکاناتو مطلب دا دی چې ډیر څه کړی دی او کیا نو ته هم ستاینه کړی دا نو دلته بل داود شینواری هم سلامونه کړی دی، عابد صاحب تاسو سلامونه کړی او ټولو ته کړی دي ملګرو ته د هم چې دی یعنی تحریک ستاینه دی ستاسو مبارزه او هلې ځلې ستایلې دي او د لا بریا دعا درته کوي او دا خبره چې د خپل وس مطابق وایي چې موږ هم ورسره ولاړ یو. نو نام دا سي ډیر مرګورو کوم ټول دغه کړی دي زه هم به سه تاسو په دغه باندې د کسنه تاسو وختي ویل زما دا دویم ځل دی چې زه لایف ویډیو لکه د سي مرګورو سره کومه دا مثال د مرکی په شکل باندې. نو پرون نه بل زما دغه سره خبر روانې وي د بخنه واړم دا خبره به دغه کومه د مشال خان ټکر سره د ټکر سره ورور سره.
نو بیا هغه هم دغه دغه واغه مې چې دغه سیدا شی وو ما اوس پوری دغه تقریبا ما ورته مزه دا کسې مل زبې م دا شی لګ راز دکم او ما چې تاسو مشاله ز پوی کوم ما تقرا یست ز کوله شي نو دې چې نشته ان شاء الله زانو بلدو بور سره زکه دغه فیسبوک د مثال د وجری یا د بیټک ورکې هغه بیټک یا وجری کې موږ تاسو راغون شو ځوانان یې مشران نو پیو شی بم خبرې وګړي دا بکو نو غریب یو حل لار روه تر دغه شکر دې ګوره ز په جرمني کې ته خیر پختونخوا کې بل په سعودي کې بل ځکی نو کول شو سره راغون شو خپل نظرونه خپل مشورې شریک شي ایو بل عملی ان زما ټینګار په خدای باندې باور وکړي ز په دې ټول باندې والله چې ګوره وګور باندې کوم چې راځي راو دانګي یوازې په خبرو والله کڅ کوي راشي ضرور نه ده چې تاسو سه مهربان ځان په هور او پرغه باندې واچو نه د خپل وس مطابق خپل وس مطابق ګوره وکړه دغه تحریک سره ځکه سیاسي تحریک نه دی دا تاسو ثابت سوي چې موږ نه حکومت سره کوم دغه لرو نو سره مشکلات لرو او نه کوم مرستو ضرورت لرو موږ یو ولسی د ولس د من نه راپورته شوی تحریک یو د ولس د لپاره غواړو خدمت وکړو د کوم د پاره وکړو د ژبه د پاره وکړو د خپل کلچر د پاره وکړو ګورغه د سرګند توګه ګورغه غا د مثال په دې باندې اعتراف وکړو او د دوی حقلني او غټور شل مثال تاسو ته معلوم نو راځي ملګرو په دې کې دغه مکوي هم ثواب دی او بل د خدمت په چدی لکه یعنی تحریک سره نه د حکومت د خپل ځان سره دی دا چې اوس باندې لګي مخبري پکړم د ژبه سره دی زما کلچر سره دی زما لونګي سره دی زما صادر سره دی زما اغه څپلو سره د چې زمي مثال حکومت او په خیبر پښتونخوا او په افغانستان کې ورز ما غي سره دی دا غي د ترنوي لپاره راوځي زمونږ مثال هغه میرویس خان نیک او دا خبره چې غفار خان بابا او خوشحال خان بابا او هغه به چې دی په هغه قبول کې به دا غوي روخ روخانه شي زمو مشران دي هم دغه سي ډاکټر خان صاحب یو سپیشل مشر دی یو درون مشر دی دا خبره چې مټي را بډي والدي نو محترم را ودانګي او کومک وکړي او مرسته وکړي او خوب په ډاډر باندې وکي ان شاء الله هیڅ کوم دغه پکې نشته ریکو انسان دی لکه مشه کوم خبره پکې راوته لبه به پرې نو کنده شو نه او تر دې ته ان شاء الله هیڅ شپه کې نه ګورو او دغه کو خدي بل ملګری سړي کړی ابه سه بخنه غواړم ما خبره لګي دغه شوي بالکل نو دی وروره چې دی هم ستاسو دغه خورا زیات سټایل لري ستاسو مبارزه سټایل ده او تاسو نه ډیره مننه کړی چې تاسو د پښتنو لپاره د پښتون کلچر لپاره د پښتون د یووالي اتفاق اتحاد لپاره او د پرمختګ لپاره هلې ځلې کوي ډیره زیاته مننه درنه کړی دا او لکه دویم درته کړی دا او ستایلم کړی دا ابي سب کنور سویل غواړی او مثال پښتنو ډیر کسان تاسو غوړي او ان شاء الله دا ویډیو به شریک کیږي آینده کې نور خلک مې ورینو خو کولای شي چې خپل وړاندیز او خپل دغه ورته وړاندې کړی ډیر مننه فایبرو تاسو خاص کوم یو چې تاسو کوم د په دې اروپا کې د استازیتوب کوم یو خبرو کا نو زه به خاص کوم د اروپا پښتنو ورونو ته چې ممکن وي نو دغه استازیتوب موږ د اروپا په مختلفو هیوادونو کې جوړ کړو او ان شاء الله سمو د پز زمونږ د اراده مشته که خیر چې موږ اروپا ته درشو او دغه زیب ملګرو سره ناس ته پاست او مخ په مخ خبرې کوو خو دا غینه مخ کې کوم ممکن وي چې هر ملګری په خپل ځان د ځموري واخلي ځان سره یو یا دوا یا درې ملګری واخلي و چې رمو د دې ملک په ستاسو شو د دې ملک شو د دې ملک شو نو دغه او دې سره به زدا ورته خواستو کوم په پښتانه ورونه کم چې ویخ پښتانه ورونه دي ته دې یو یو یوروم جمع کوي زما په خیال چې دومره سبکیږي چې موږ په بل تډیر غټ کار کولې شو او زمونږ ډیر ملګری داسې دي زب خپل ملګرو مثال در کوم چې مونږه مهنت مزدوري کوو او چې کومه پیسې مونږ په مهنت مزدوري باندې ګټونو بیا چیرش بیا پاغه باندې تحریک حالې ځلې کوو هغه تزان روزګار کو بیا منډې تړې وو نو کومنګ ته امکانات برابر شو او مونږه دغه سیزن نه لګ آزاد شو د دې مالی مشکلاتو نه اوته نو ما چې څنګه تاسو ته ویل چې مونږه اوس هم لا پدې اراده یو چې ان شاء الله مونږ به کار کوو مونږ اکثر چې خپل کې منځ کې کیرو ملګری مونږ هم دا و چې مونږه کار نه دی شروع کړی دا کار وخت ان شاء الله زمونږ راضي نو کومنګ ته دغه امکانات برابر شي تاسو څنګه وې چې تاسو د اروپا خلک مونږ سره کم از کم کنورست نشي کولی دغه مالی امکانات موږ ته خپل وس مطابق برابر وړي شي نو که یو یو یوروم داسې ترتیب جوړ شي چې د یو یو یورو راټولولو سره ترتیب جوړ شي داسې اکاونټ یا سره ترتیب برابر شي نو موږ په خپل چل توپی زمونږ غټ کار رواني او موږ په ان شاء الله په خلاص مټ کار وکړو شو دغه زما یو خاص دي د اروپا او د ټوله نړۍ مننه کوم ودانو دي کې بزو تاسو نو کوم تاسو ته د نظر یا د مشورې راخبر اکیانو لري خو بیا هم د وخت د انسان هغه ټول خبرې فکر کې ناراضي دا که دسی وشي چې اول مثال دغه تا مثال هله زله وشي او یعنی د دې وڅانګ خلاص شي څنګه خلاص شي وایي کې د ځوانان شي هغه مثال یعنی لټان نه وي
د منډې پلډې کسان لکه ځان ته ګوري چې خلک راجذب شوي مثال بیا هغې نه وروستو د هغې څانګې یا د هغې ټولنې مطابق د دغې تحریک قیادت لاندې چې کومه څانګه جوړېږي د هغې مطابق بیا یو رسمي اکاونټ جوړ شي او ټولو هغه کسانو ته وویل شي کوم مثال غواړي چې د پښتو پښتنو دپاره د پښتو قوم دپاره دې دپاره مثال کومک مرسته وکړه نو د دغې څانګې یا د دغې دغه په وساطت چې دی مثال که نه هغه ټول شیان انشاءالله بیا لکه دغه تږي ده رابرابرېږي او هر سړی بیا غواړي چې مثال هغه یوه اورو دوه اورو پنځه اورو لس اورو پنځوس اورو دومره پورې ولاکه زه فکر نه کوم که هېڅوک غریب شي او په دې باندې تحریک کوي یا دغه سره مثال ډېره مرسته او کومک کوي نو دغسې انشاءالله دغه کوي. خو ما لکه څنګه چې وخت مخکې وویل ځکه دغه بروکسل بیا دغیر د ټول اروپا پایتخت دی سړی به داسې وایي چې پلازمینه ده او موږ او تاسو به انشاءالله بیا د دغه تحریک دپاره چې د اروپا یعنې بروکسل د اروپا پایتخت دی نو د تحریک دپاره به هم اروپا په سطح باندې یعنې داسې د څانګې په حیث باندې یو پایتخت دغه کو ده چې ورته وي هغه ستاسو دغه لاندې د قانون لاندې او د ټول د اصولو لاندې رسمي مثال دغه کو نو هغلته انشاءالله ملګري انډیوالان شته دي او ټول ډېر تکړه دي او غواړي چې مثال دغه وکړي هغوی سره به خبرې ورباندې خیر وکړو او مثال نه پوهېږم چې تاسو به د خیره کله بیا تشریف راوړئ په لنډ وخت کښې راوړئ که نه لرې دغه کښې نو که لنډ وخت کښې راځئ خو انشاءالله هغې پورې مونږ درته خپله هله ځله کړي ملګرو سره به هم کتلي نو بیا به دغه څانګه هم ستاسو په شتون کښې د خیره بیا چې دی لکه ابتدا کړو او دغه به وکړو که نه لیټ راځئ نو بیا به دغه شو مهرباني زمون خو داسې زر د درتلو لاس امکانات نه برابرېږي که در ځوم نو کېدای شي چې شپږ میاشتې اته میاشتې پنځه میاشتې په کښې ولګېږي یا شاید چې د دې نه هم زیات شي او د بروسل خبره چې تاسو وکړه نو دغه خبره زما هم خوښه ده چې داسې یو مرکزیت دغلته کښې مونږ کېږدو د هغې بیا په تاسو خپل ترتیب سره دغې باندې مونږ نه پوهېږو ځکه چې نه مونږ اروپا کتلې ده او نه راته پته لګي چې څومره فاصله ده او څومره خلک دي او څه دي او څه نه دي تاسو ته ښه اندازه کېږي د دې نو که تاسو خپل داسې ترتیب جوړ کړئ چې یو ورته مرکز جوړ کړئ دغلته د اروپا په سطح باندې او د هغې بیا د هغې څانګې پرانیزئ یا صرف استازیتوب ورکړئ یو یو کس ته او دغلته ورته په یو څه طریقې سره څه شکل سره ورته اکاونټ چې څنګه تاسو هغه ورځ ویلو ما ته د چک کښې یو ملګری دی هغه هم راته ویلو چې پیپال که څه داسې ټکې یادو چې دغه اکاونټ په کولو کړو دې کښې مونږ په اسانۍ سره کولی شو نو دغې باندې زما مونږ کار نه دی انشاءالله هغه ډېر انشاءالله زر او ډېر اسان طریقې باندې بیا هر څه کوي خو زما مطلب دا دی چې اول د خیر دلته یو څانګه رسمي لکه دغه شي حافظ صاحب بخښنه کوئ محترم بیا هم سلام قبول کړئ اړیکه پرې شوه. وعلیکم السلام خیر دی بس دا راځي پکې مسلې مهرباني حافظ صاحب ستاسو هغه خبرې نیمه کښې دا خبره چې پرې شوې نو هغه خبرې هم پوره کړئ د هغې نه وروسته انشاءالله چې هر څه لرئ او څه وینا لرئ مثال د نړۍ یعنې ټولو پښتنو ته په لر او بر کښې او په ټوله دنیا کښې څومره دي انشاءالله دغه ویډیو ورته رسېږي بیا به نور هم دوامدار یې خیره بیا د خیره مرکې او دغه به انشاءالله کوو چې هر څه وړاندیز ورته لرئ هر څه غږ ورباندې کړئ نو ورباندې وکړئ انشاءالله. بس فهم وروره د مرسته چې ما کومه وینا کول غوښتله خو ما وکړه خو دغه خواست کوم پښتنو ته چې زړه مه بیلئ دا دومره ګران کار نه دی دا څومره چې مونږ ته ښودلی شوی دی چې بس همدغه یو څو خلک دي او یا څه مشران دي سیاسي دی کولی شي او بل څوک یې نه شي کولی د دنیا په تاریخ کښې تاسو که نظر واچوئ نو قومونو هم دغسې په اولس باندې او په خپل ځاني کوششونو باندې ځان ته لارې سمې کړي دي او هغوی پرمختګ هم کړی دي هغوی خپل مرام هم ترلاسه کړی دی نو زړه نه دي بیلل په کار او نه دا دومره ګران کار دی حقیقت کښې دا دومره ګران کار نه دی بس اخلاص سره بې تمې کوشش په کار دی مونږ ته د څه سیز کمې دی مونږ په څه نه پوهېږو د چا نه مونږ خپل حق نه شو اخیستی داسې هېڅ خبره نشته چې یا ګینې مونږ پوهېږو نه یا د چا نه خپل حق نه شو اخیستی نه مونږ ټوپک راخیستی دی نه مونږ کوتک راخیستی دی او کینو خلکو سره هر چا سره کینو په هر ډګر ورسره خبرې ته تیار یو غواړي که په مینت زارۍ راته کوي په مینت زارۍ ته نه غواړو او که راکوي یې راته او که مونږ پوهېږو چې یو سړی راته نه راکوي نو بیا خپل سر ماتولو ته تیار یو خو خپل حق په اخلو او دا خبرې به د ذهن نه وباسو چې نه کېږي دا خبرې بالکل دا دروغ دي چې نه کېږي دا د الله تعالی وعده ده چې کوم قوم د الله تعالی وایي چې زه د یو قوم حالت نه بدلوم تر څو چې هغه پخپله د خپل حالت بدلولو کوشش نه کوي که همدغه خبره مونږ په نورو ټکو کې وکړو نو د الله تعالی وعده ده چې کوم قوم د خپل حالت بدلولو کوشش کوي زه د هغه حالت بدلوم نو کېږي به خامخا به کېږي او مونږ انشاءالله چې کېږي به خامخا به کېږي بس دغه خواست کوم خلکو ته چې زړه مو بیلئ تر خپل وسه لاس پې خامخ واخځوئ همت کوئ او زه وینم انشاءالله چې د پښتون قوم راتلونکي کښې خیر ډېر روښانه دی الله دې مونږ مرستیال شي او الله دې مونږ ته نور همت طاقت راکړي الله دې مونږ ته پوهه راکړي انشاءالله چې مونږ به که خیر په راتلونکي وخت کښې به زمونږ نسلونه
ان شاء الله د نړۍ د پرمختللي قومونو په صف کې ولاړې کې خیر مو به واقعي د تیر پشان په یو ځل بیا موږ په نړۍ کې یو خسته او باعزته جون لرو ان شاء الله. ډیر مننه دغه یو پښتنه چې موږ دغه دمره او څه په تاسو کې چې را ما د پرانار او بر نشته دی او مثال دغه دغه دی خو په دې د لنډه موده کې د څو وختونو کې دغه د بری خوا په خانه چې دغه مثال دی او دغه دې سخت د زور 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 ولکې دی او زور ول شي دی د دغه په اړه باندې تاسو مثال نظر ته شید او څوم کړی دی او څه په اند کې د کوو کې د قانون او دغه مطابق خو حقیقت ته دی کې دا د پټولو خبره نه دی چې موږ وایو چې نه غني دلته په پښتنو سره سن کېږي نه بالکل کېږي زور زیاتی کېږي او زبر د لنډ مثال تاسو ته چې د بر پښتنو خو د بر د لړ پښتنو سره په دې وطن کې څه سونه شو نه ودام پړو ولاکه خطیریږي خو بس ترغه وخت پورې به داسې زونه برداشت کوو چې ترسو پورې کمزوري وي دا مونږ چې دلته یو خبره کوو چې مونږ په پاکستان باندې د پښتنو اختیار غوړو دغه وجه ده چې زمونږ د پاکستان اختیار د هغه چا په لاس کې چې هغه د پښتون خیرخوانه دي زمونږ خوره قبضه ده زمونږ قوم قبضه دي زمونږ فکرونه قبضه دي چې څنګه ماده ته په شروع کې خبرو کوي چې د پښتو د پښتون خبره کوي راته لا شمن افغانستان ته لاړل ته څنګه د پاکستان دي تر دې حد پورې چې یو قوم ذهن قبضه شي در دې هدف پرځ د یو قوم احساسات او جذبات ملکلی شي او قبضه شي په داسې حال کې وبیا ته د دې خبرو پروا نه کوي ته خپل مرام ته د تلو کوشش کوي مونږ سره دې کې وړ دوه م خبره شته نه چې مونږ سره زیاتې روان دي پس او دا و چې نه دلته خو سنشته و دلته کې خو به د افغانستان پښتنو ته ډېر عزت ورکړي کی او داس نه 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 دا بالکل دروغ دي او دا دیوز دې خواته نه دا دوه په د احساسات او جذبات شته زه چې په خپل په کابل کې ګرځېدم ما ته د ځینې خلکو داسې چې ما وې ډاکټر خان تحریک نو ما ته ودا لاسونه داسې کړل کده مور زوی چې چاته لاسونه داسې قلو کې وترغړ ترغړ بوته خو ځینې خلک داسې چې هغه مونږ ته په داسې نظر کته چې لکه بالکل د دشمنان تل کې تلوي نو دا احساس او دا جذبات مونږ ته چارا کړی دي دا زمو خپل پیدا کړی نه دي تاسو په اروپا کې باندې خيو ژوندې مثال کتلې چې تاسو د لرو بر داغه په ګور جوړه پښتون دي او زه اکثر خلکو ته دا خبره کوم چې زموږ دشمن کله چې د ډیورن چې کله راخلې کېدو نو دا دینه کته چې د دې خواته به بل قوم یو د دې خواته به بل قوم کدا غي وس کېدو نو د ډیورن په شان یو 315 کرخ نور مې راخې شو سي راخېم دي دا پکې فاټا دا پکې دا دا پکې دا نو اغي د پښتون د ویش او د پښتون د تقسیم کوشش او هغه کوشش کې اغي خپل هدف پورې کامیاب شوی دي زموږ کوشش څه پکار دي د امونه تر سمندر پورې په پښتنه خور باندې پښتو او پښتون اختیار اوس په دې جنگونو کې پروز چې دلته د سر زیاتی کې ولته غسر زیاتی کې تر خپل وسه پورې به کار کوو تر سوچ به وسه یو د ډېری خبرې موږ برداشت کوو په زړه به اخلو نمو زلمو نمو نه چې و دغه کو برداشت کړو خصوص کو بل لا را سر نشته او ان شاء الله چې داسې وخت پر راځي که خیر چې زمونږ پرون ډاکټر صاحب مرکه کوله نه پنه تاسو به کتلی وي هغه کې هغه ډاکټر صاحب وایي چې دا خلک موږ یو واري ته پرې دي ځکه چې دې ته پته چې پښتانه یو شو نو په دې غونډ سیمه باندې بیا د حکومت او د موږ سره چې نور کوم خلک د واپس غلامان نو ان شاء الله چې دغه خسته جوند او دا خسته دا به واپس کړي راولو په هر حال چې وي بالکل ان شاء الله خامخبر ان شاء الله په دې د پاره چې د څنګه د تاسو ویل چې اتفاق اتحاد او یو بل سره ودرېدل مهم دي یو بل سره باید یعنی په ریښتینه توګه باید ودرېږي یو بل تلاش ورکا او نور تاسو خبره چې زمونږ خاوره هر څه لري یعنی هر هغه څه چې د نړۍ نور هیوادونه لري یعنی زمونږ د هغې نه څو چند زیات لري ځکه زمونږ تاسو ټول هغه کومې خزاني یا کوم هغه مدنیت چې دی هغه یعنی راوستل شوی نه دی ځای په ځای پراتی د جنگونو د بدبختۍ او د دې په وجبانی نو کدو ته مثال صحیح حکومت او اتفاق او اتحاد او د پښتون پر مقصد راشي او د پښتون یعنی د پښتون قوم یعنی د واک لاندې د پښتون افغان قوم واک لاندې راشي او دوی ورته خپل انجینران او خپل دغه ورته ووزي او دا رو با سي درته مچ د نړۍ د نور هیوادونو سره دوی به مرسته کا کومه کومه ور سره کا دومره هدف دا اوس ګور تاسو به سر زبر خبر زیاته کوم چې دغه په هیوادونو چرختیا خبر دغه خام مواد نه لري دوی دا ټول د اسیا او د افریقا او دغه ژوند ګور راوړي خو دوی خالي ذهن اتفاق یووالی او د دوی دغه فکر چې دی لکه دغه مثال دغه په کار چول دی تخنیک د دې په موټو باندې دوی مثال دغه دی موږ تاسو هر څه لرو کوم اتفاق نه لرو اتحاد نه لرو ذهن هم کار نه کوي چې هر چا سره مهربانه دغه وکه بس هغه په سمون دغه مونډي وو خې لکه چانه وایلو چېړو نه چې دا کسان سره کم دی سره کم نه دی
آیا رښتینی توګه باندې لکه غواړي کومک کا مرسته کا هله زره کا او کنه هسې د خپلو شخصي ګټو دپاره. نو دغه شیان هم ډېر مهم دي، دا هم باید پښتانه وڅېړي او ښه مثال لکه مطالعه کا، د هغې نه وروسته یو چا پسې ودرېږي او هغوی سره د خپل وس مطابق پوره پوره دغه وکړه. نو موږ او تاسو هر څه لرو، که اوبه وي او که مثال دا خبره ګاز دی او که تیل دی او که مثال نور هغه شیان چې د انسان په روزمره چارو کې په کار باندې راځي، د هر څه لرو. چې جنگ دی، بدبختي ده، نشو کولی چې مثال هغه په کار باندې واچو. نو بیا هم دا خبره چې ستاسو په وسط باندې او ټولو باندې غږ کوو چې ملګرو راودنګئ، مشران، ځوانان چې څومره څه کولی شئ، هر شی چې کولی شئ په هر دغه کې، نو ورکړئ ډاکټر خان تحریک ته دا خبره چې لاس مرسته کومک. نو انشاءالله تعالی چې دوی یو هدف لري، یو هدف چې دوی د ځان د ګټو دپاره نه دی، یعنې د پښتون قوم پښتون دپاره ځای کې دا مطرح نه ده چې پاکستان او افغانستان په خپله معلومېږي. بیا پښتون چې په کومه خاوره پوتې هغه معلومه ده چې هغه څه دی. نو نور شیونه به د خیر انشاءالله بیا وروسته کوي، هغه بیا پاینده کې چې کله لکه نظام او قوت او خپلواکي او هر څه راشي، بیا د هر شي پوښتنه کوي. دې اوس وختونو کې ځینې شیان چې لرو په کار چې سړی وایي که چېره دا غږ پورته کوه، دا څه ضرورت دی چې په یوه خبره باندې څوک وایي چې د خلیل شوال وایي چې زه به دا وکړم چې هغه وکړم او ورځ دوه درې وروسته خدای نخواسته بیا نه یې مړې معلوم نه ژوندی معلوم نه. سیاسي کارونه په کار دي. ګوره زموږ مشران اکثره ځینې دا خبره کوي، وایي چې مونږ جنګونه ګټلي دي خو سیاست مونږ بیللی دی. دا روغتیا ده، دا روغتیا خبره ده. مونږ باید سیاستونه وکړو نه جنګونه. سیاستونه باید مونږ وګټو، سیاستونه باندې مونږ هر څه کولی شو چې مثال لکه پښتون قوم ته، پښتون کلچر ته او د پښتون خاورې ته مونږ پرمختګ وکړو. نو ابي صاحب بخنه غواړم ستاسو مخکې دا خبره چې هغه خبرې چې تاسو باید کړی ما وکړي، دا بخنه غواړم ستاسو داسې د اروپا حیز باندې دا خبره چې راغلې ده. نو بیا کومه خبره مثال خو دې خوښوي نو دا غي بخنه کوي رور ولی د انشاء الله دا زمونږ ټولو دا په ځوانانو باندې مونږ ډاډه یو. دا زمونږ د هر ځوان په کار دي چې زمونږ فکر او زمونږ نظر دومره شي ماشاءالله چې مونږ والحمدلله دی مونږ ته چې خدای پاک سره راکړي دي کنه. نو حقیقت ته حقیقت هم د نړۍ په ډیرو قومونو کې دا سیز نشته. مونږ ته چې کوم مړانه خدای راکړي دا، کوم ذهن خدای پاک راکړي دي، کوم دا کوم هغه د ډاکټر صاحب شروع کې یو کتاب چلی کړو، په کتابچه کې ډاکټر صاحب دا ډیر زیات ذکر کړی دی چې دا کوم لیونتوب مونږ ته خدای پاک راکړی دی کنه. جنونیت چې وته وي دلته به خلکو به اکسټریمزم وته وي. دغه که مونږ د علم او د ساينس او د ټکنالوژۍ په لار باندې واچولو، تاسو یقین نشئ کولای چې په نړۍ کې به انشاءالله هیڅوک داسې نه وي چې د پښتون نه مخکې لاړ شي. بس دغه ته زمينه برابرول دي او دغه ته لار برابرول دي. او زه به دا ووایم اخره کې چې پښتو کې یو متل کوي، خلک چې پښتون د پښتنه وګړي دي، مونږ پښتانه وایو چې پښتون د پښتنه وګړي دي. او یو خبره به سره بله دا کوم خلک وایي چې مینه د مینه ولاړیږي. نو که مونږ د پښتنو یووالی غواړو، پښتنو ته به مینه ورکو. که مونږ په نفرتونو ځو، که مونږ د یو بل نه یو بل ته په بد رد ویلو کې ځو، یا یو بل ته په سپک نظر ګورو، هیڅکله مونږ یووالی نشو راوستلی. که مونږ یووالی غواړو، که مونږ حقیقت کې یووالی غواړو، یووالی د پرمختګ هم لار ده، یووالی د ټکنالوژۍ هم لار ده، یووالی د خپل اختیار هم لار ده، یووالی د هر څیز لار ده. نو که مونږ یووالی غواړو، مونږ د زړونو ترمنځ تړون غواړو، نو دې لپاره پکار ده چې مونږ یو بل ته مینه ورکړو، د یو بل ته پوس شروع کړو. که مونږ صرف دومره مونږ چې یو پښتون رول مونږ په تکلیف کې ولیدو، نور هیڅ څه شو کولو، یو منټ وته ورکړو وته وژرو را زبق کیسه لاس امداد کول شم، که زما د کولو ستوینو ماته وایه، نو ما یقین دی چې هغه د عمر دپاره مونږ واخیستو شو. او که بیا کله مو هغه ته مکملاویږي او مونږ په تکلیف کې، نو دی به مونږ له لاس ضرور راکوي. نو زه دا بیا پښتنو ته خواست کوم چې که نور هیڅ نشئ کولی، د زړونو د تړون دپاره د یو بل دپاره غږ پورته کول شروع کړي. چې په جلال آباد کې، په کابل کې سوشي، د پېښور نه زه غږ پورته کړم، په پېښور چارسده مادان کې سوشي، د برخوا پښتانه وروڼه زموږ غږ پورته کړي، دا به د یووالي دپاره زمونږ اولنۍ او د ټولو نه مضبوطه پوړۍ وي. بس الله دې وکړي چې مونږ په دې باندې عمل وکړی شو انشاءالله. عابد صاحب ډېره زیاته مننه محترمه. کورم ودان زه بیا هم په اخره کې دا وایم چې ستاسو ټوله مبارزه هله زره د ستاینې وړ ده، او مونږ تاسو سره په دغه کې هیڅ کوم دا خبره چې یعنی کومک یا مرسته یا هله زره نه ده کړې، خو انشاءالله د دین وروسته به د خپل وس مطابق انشاءالله سره ودرګو او ټولو پښتنو باندې بیا دا غږ دی چې راځئ ودرګئ او د خپل ځان دپاره ودرګئ. عابد صاحب دپاره نه او نه د خان صاحب دپاره، د خپل ځان دپاره، د خپلې ژبې، د خپل کلتور. زه به دا یوه خبره لږه زیاته کړم، دا خبره د حکومت ستاسو په دغه باندې زه به دا کیسه غونډه کې وړاندې کړم. چې کله غوره کې جرمني ته راغلم، هلته یو کورس کې د ژبې دپاره، ځکه دلته جبري دی د خارجیانو دپاره ژبه باید اول زده کړه، ځکه هغې نه وروسته بیا چې دی مثال بیا کار ورته پیدا وږي او څنګه او څنګه او څنګه.
خدوی ډیر پنګونه په دې دغه باندې کوي چې مثال ماجر یا خلک د نور ملکونو راغلي او باندې اول ژبه زده کړه خو زه چې کله د ژبه کورس ته راړم نو د سیو دوه درې هفتې وروسته ما نه معلم پوښتنه وکړه مې چې تا د لپاره موږ باید یو ډکشنري پیدا کړو مال سیدا ویل ستا کومه ژبه ده ما ورته مال پښتو ویلې ښه خو زه هغه څومره چې ما سره په کلاس کې وو یعنی د عراق د سوریا د مروکو پورخانو د ټولو هیوادونو کسان مثلا روسان مروکو د اوکراین والا پنجابیان هم را سره وو خو زه ویل دا تقریبا څوارلس ورځې وخت نیسي چې دا موږ د راغلو دوه هفتو کې راځي مال سیدا دوه هفتې وروسته عابد صاحب ډکشنري راغلی چې راغلی نو ما ته یې وویل چې شینواری ته ورشه ویل هغلته یو کارتون پروت دی او هغه کې لکه ډکشنري دی خپله تنه واخله زه چې لاړم اوس د ډکشنري اړومه راړومه چې ګورم صاحب د نورو ټولو ژبو کې د ایټالوي فرانسوي عربي اردو فارسي پکې ده پښتو پکې نشته ما هغه زه بیرته د ښه شوم راغلم ما ورته مدې کې پښتو نشته نه څه نه فارسي پکې به نه مر پښتو باندې پرڅ باندې پوهه کما او نو مثال لکه داغه ما په پښتو د سړي ما کړه نو خپل ما ته ویل ویل چې په ټول جرمني کې موږ د پښتو ډکشنري ویل موږ پیدا نکړه نو موږ مجبور شو تا د پاره پارسي د وکړو نو ما نه مره پښتنه کړې وې زه خا دا اوس کې نه ویل چې زه خا دا ورګو بیا ته هم چې نو ته خبرې بیا زموږ لیکوالان ته د کومې نه مرګ بدري او د لری خوا په پښتو نه د خوا په کې راغلي د زیات شمیر جرمني تر هغه دی او دوی غواړي چې موږ خپل ځواب ځکا نو هغه د پاره چې دی لکه دوی پښتو یعنی ډکشنري یا دغه ته باور چې کتاب ته ضرورت دی دا ورته یو لیکي دا یو لوی ستر خدمت دی دا ورته یو لیکي هم بس تاسو کتاب خیر دی لکه خرچي هم به ځوانانو سره مرسته وشي دوی به د جرمني ژبه زر زده کا چې زیکړه په خځي کې به ورته کار پیدا شي چې کار ورته پیدا شو دوی وسه مهربانه مزدوری به وکخواري به وکغه پیسې به خپل فامیلونو کورنۍ دغه ته ولګي دغه اقتصاد او د بچی پیوړی شي دغه جنگونو وژنو او د دې شنو بچی د کلاس واخلي هر هغه څوک چې کاروبار جوړي ژوندۍ جوړي یا بیت صاحب هغه په هیڅ قانون بد نه خوخي نه جنگ کوي نه بدماشي کا یعنی په دری خبرو کې دوه خبرې لازمی اوی تیری سړی بم لري پیسې بم لري بلته بم لري خو د دې په خاطر چې په د باندې دغه خژول خراب نشي چاته په خبره نه کار څه به کولای شي ونه کوم نو خدای شته ډیرو باندې ما غو کوم موږ د بده مرغه زنه دغه لیکوال مشران هم د سدي چې هغه د خپل د نوم د پاره د خپل ځان د شهرت د پاره یو کار کوي خو د دې د پاره چې هغه ژبتا یا دغه ته مثال لکه دغه وشي نه کوي کنه هغه باندې هم غو کوم راځي تاسو هم چې د لکه په هر ژبه باندې د پښتو کتابونه وژباړي ډکشنري ولیکي ګرامري ګرامرونه ولیکي چې د پښتو ژبه نورم د وشي اوس خو شوکه د پښتو ژبه خو ګوګل تم خطرې ده او مثال ان ډیرو شون ته خطرې ده اپس را وتلې دي ابي سه محترم بیا سلامونه کوم چې خراب غزر خو به خلک وځي ما د چارچ کم او هغه د بده مرغه بل شو نو بس من دې مګه زما چارچ د حوالې نو تاسو خپل هغه خبرې پورې کړو به بس رمه خم ان شاء الله دغه دغه د نه وخت دی چې د خوب مونږ به تاسو بس به نور کارونه درپغوي خیر دے خیر دے اس خبر نے زمونګه اصل کاروم دغه دی ډېر خوشاله خبر ده چې دومره ډېر خلکو ته زما پیغام په دې وخت کې رسیدا ما ده پرغټه خبر ده خبر خو زمو مکمل شوې خو بس تاسو مهرباني او تاسو مننه کوم چې تاسو دا کار دومره ضروری وګڼلو او د تم وخت وېستو دا پیغام زمو سوچ نور خلکو پښتنو سره شریک کړو او دغه نور پښتنو ته دا خواست کوم چې ډاکټر خان تحریک فکر د ډاکټر خان تحریک په کار باندې پوره پوره نظر واچي کتر مطمئن وي او ورته ښکاره شو چې دا کار واقعي ضرورت دی او دا کول په کار دی او د پرمختګ په کار دی دغه سوچ دغه فکر خپل کړي او نورو پښتنو سره شریک کړي او تر کومه چې د چا څه قسمه مرسته کیږي ځاني مالی فکری څه قسمه مرسته چا کیږي ډاکټر خان تحریک کار دی اول د هر لخ نه وګوري که پر مطمئن وي چې واقعي زدا ته دومره مجه زمو خلاف یو ډېر غټه پروپاګاندا هم شروع دي دا ما چې څنګه شروع کی خبره کړې و چې د یو قوم د ویشل تقسیمولو د پاره د یو قوم جبي ورکولو د پاره د یو قوم مکه قبضه کولو د پاره دا غبیل وجود ختمولو د پاره دونه غټ سازشونه شروع وي نو بیا چې یو کس څوک راپاس یو د دې قوم د یو والی د پرمختګ د امن لپاره کار کوي دا غ خلاف څومره سازشونه شروع وي نو زه دا وایم چې زمو خلاف داسې قسم قسم سازشونه شروع دي زمون په نوم باندې د ډاکټر خان تحریک په نوم باندې خلک په دنیا کې ګرځي او ساجیباجی با استاد شونه خوري او ساجیباجی با خبره خوري زه پښتون ورو ته دا خواس کوم
چې دا هر چا اوري هر څوک ته هر څو یغه پخپل دي خو پخپل نظر سره ډاکټر خان تحریک په کار باندې نظر واچوي چې کله به خم مطمئن شو د تخکارش یره واقعي خبره د خلک د پښتون قوم د پاره لګیا دي او د یو خم مقصد د پاره لګیا دي نو بیا دا سوچ پخپل هم خپل کړي بیا نور پښتنو ته ورسوي او که وس مرسي نو ډاکټر خان تحریک سره د خپل وس مطابق څنګه سمرسته خامخا کوي ځکه چې دا څه کوو دا موږ د ځان د پاره نه کوو تاسو ښه ښکاري چې مونږ هلې ځلې کوو نو دغه هلې ځلې موږ د خپل ځان د پاره ذاتي ژوند د پاره کوو نو ما په خیال چې موږ یو بهترین ژوند تیرول شو او ان شاء الله دا مو تاسو سره او د قوم سره او خدای سره وعده ده چې موږ د کس د ملنګانو ژوند به تیرو که خیری او د ژوند مقصد به مو صرف او صرف د پښتون قوم یو ښایسته او پرمختللی ژوند وي که خیری وخت ورته تاسو ورکو دوی د بیا هم مثال دغه د وڅیړي دغه د مطالعه کا د هر د خلکو خبرو بس نه زی خپل ځاني دوی د هر زره وکا ان د دسه خلکو د دسه چا خبره د واوري چا غو اختیار مستین تبلیغ نه بدنامول نه تورول نه نو یا دا غل رستو خیر دی دا په دوه ورځې کې کوي په یو هفته کې کوي په میاشت کې دا کولو کولو نه نیسي او کدی ته موږ کینو چیرې ز یو کال او دوه کال او پنځه کال کې اول دا مطالعه کوم او ګورم او دا کوم او کوم نو نه بس موږ جبه په خبر مخته وو کنه بس موږ قوم وو کنه به موږ دغه کوم هدف چې ستاسو دی چې د پښتون یو والی پښتون یو بل ته احترام لرل د کنزلو نه د رد بدو نه دا څو ګوري په وخت کې دومره حدا پوری د پښتون سره چول شي وو چې یو بل ته د مور د خور او د هر چا یا نه ولاکه ما په خلی باندې راځي اوس ګور دا به دا ول لر به بر پسې کول دا خور یو مور ده ولا چې دی وی مور اولاد دی وی مور نو په دې خاطر باندې څنګه یو ټوکر پاتې خپل مور خپل دغه لکه بد نوم باندې یادای نو په دې خاطر باندې ډیر وخت ته نو ورکو په لړ وخت د چړم او په مطالعه وکړه او هغه د رسو د میدان تر ودانګي او د خپل وسط مطابق مرسته دا وکړه چې په هر لحاظ باندې دوی کوو ډیر ډیر مننه فهم شنواري ورور خوشاله او باد سي دا علامه عزت وکړه او موږ تاسو باندې ویاړو موږ تاسو باندې فخر کوو تاسو موږ چې دی یعنی سر کې سترګي استه یا دعا درته کوو علامه کامیاب لره علامه خوشاله لر استاسو غو شخصي نه دی د ټول قوم د پاره دی او دا غلط ډیر نه وخت خبرې څومره وګدو عمر خوان کوي نو تاسو د سی په الله باندې سپارو خوش په درته غواړو خوش ون درته غواړو استاسو دشمن استاسو هر هغه څوک چې لکه بی ځای کور در باندې لګي اول ورته د نیکو په هدایت غواړو د الله نه چې نو ورته ای نو بس بیا د وسره الله پوښي خوشاله او باد سره ډیر مننه ولادې مونږ داسې کې چې مونږ د دې قوم په کار راشو زمونږ وجود زمونږ فکر زمونږ وخت د دې قوم په کار راشي او مونږ د دې قوم حقيقي خدمت باران جوړ شو ډیر ډیر مننه خوشاله او باد سره ډیر مننه ډیر مننه تاسو ته خوش په غواړم په الله مسپار السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مخه مخش د الله په امان جبار خیر صاحب ډیره زیاته مننه بالکل کور مودان د سر په ډیر محترم سره دی او موږ واځه د دې څخه بلکې مکمل ټول ټیم او خپل خبره چې سر کې د پښتو د محترم سره دی نو تاسو بالکل تل مودان خپل حال زړه کړی د خپل من نن کړی بیا هم بر باندې غږ کوو او ان شاء الله غلطه د بلجیم کې تاسو وسه او مغیز نه ان شاء الله تعالی چې موږ د خیر د سیو یو یو دغه د خیر جوړو د زوی شرال ده نو هغه تم سره تاسو عملی میدان ته راوځم دی نو نور ملګرو باندې ورانه باندې بغو کړی بلکې هغه په دې باندې او انسان عملی باید موږ چې تحریک سره خپل وخت مطابق او هغه سره نو قبل هر ملګری کوم ملګری مثال نظر دغه شو تاسو خو د عبد صاحب خبرې واورید زه قابل صاحب خو ویل چې موږ دغه هغه نظر یا خدمت ایواز د لری خو پښتون ته نه دی په نوم پښتون چې پښتو باندې خبرې کا او د پښتو قانون لاندې مثال ژوند ځانمن فرض غنی هغه څنګه ورور دی که دا ارزه کې وسګي نو موږ ان شاء الله تعالی چې د هغوی د لپاره هر ځله کو هغوی د لپاره بچی منډه تل وو د هغوی د بچو د لپاره د هغوی د آینده د لپاره د هغوی دغه د لپاره نو د دوی هدف فو تاسو خپل هغه غدي مثال هر څه تشریح کړو ابس تاسو سم فکر کوم ما سره یې ستل کېږي په دغه کې
زه په نه راځم چې دا څنګه ختم کوم بالکل هغه څه فکر کوم دغه ته وګوري یو اپشن دی پاس هغه د ایکس لیکل هغه باندې چې اوکې کړی نه پېږم زما د خونه کوم اډیو کو ته پیدا منه کو بس پیدا شو ان شاء الله نه نه پېږم کو غواړی چې پاتې شي خبرم دا کوم مثال دغه کوي نو بیا زه اړیکه پرې کوم تاسو خپل کار کوي بعد اف لائن شم تاسو خپل ویډیو جاری ساتي خیر دی خاصیدا نو په دې خاطر باندې مثال د خبرو دوی خبرې تاسو واوري دي زګدا پښتنه تاسو مو درې نور پښتنو په ذهن کې مو لري چې مثال لکه دوی دغه هله زره یا دغه مثال صرف د یو سیمه یا د یو علاقې خلکو ته نه د ټول پښتنو لپاره دا حتی هغه ګورو ویره اوبیک سه په واضحه توګه باندې ویره چې دغه تحریک مرستيال کې دی نائب صدر هغه د پکتیا دی نور څنګه ډیر زاجورونه زدرانونه شینواری صافیان ان دا ټول سره دي زکه دا تحریک کوي واځي د پیښور شو یا د چارسدی شو نو بیا خو مثال دا هغه موږ ته ملي بنو شو ویلې یعنی د پښتون تحریک ورته بنو شو ویلې کنه زکه یو سیمه پوری باډه ولري او د شډیر شته دی بیا نو دا تحریک په دې خاطر باندې چې لکه د ټول پښتنو د فارغت پورته کوي او پورته کړی دی نو په دې خاطر موږ تاسو ته پکار دی ورنو چې ور سره ودرګو ور سره ودرګو د خپل وس مطابق منډه تړل ور سره وو اقتصادي کومک ور سره وکړو مثال جسمانی ور سره کوم منډه تړل سره کوي شو ور سره وایو دغه سی انما وختیم د ویل چې د فیسبوک او ټوئیټر دغه نور چکم دغه اجتماعي کوم دغه رسنۍ دي د دې لارې موږ ډیر څه کولای شو یعنی دغه د فیسبوک په وجه باندې ګورم مکمل بچیان ایران اورنګي بچیان ایران اورنګي د خبره چې شاهین ایران اورنګي نو دا خو د خبره چې یو تحریک او تحریک مخبل تحریک دی خو ته ودرګم نو هغه ته وایي دا څه قرار ورکړي خپل تحریک ته که بیا هم موږ پکې منفي کوم پاین پیدا ک اول به ورته غوته ونی سو ورته به وی ورته په غوته به کوم چې دغه پاین یعنی د خدای نه خاصتا بلې خواته د تحریک بوزي پښتانه بوزي اسلامي کو که بیا هم نه کړي ډیر ګوندونه راغلي دي یا تحریکونه راغلي دي چې معلوم شي دي چې مثال لکه دغه دي هغه به وګدن دي پاتې شي نو ان شاء الله تعالی چې دغه اوس دغه تحریک ته دغه دولت دی لاس کاله چې دا مثال لای پلویان او ملاتړي زیاتګي دته دا معنا ده چې دا یو ملي تحریک دی یعنی د ملي معنا په دې چې یو د پښتون شموله تحریک دی نو په دې خاطر باندې ورسره مرسته پکار ده کومه کو سره پکار دی حکومت غزه په خبره کوم کاکاس حسید کاکاس خبره کوم زراعه شمول نو په دې خاطر باندې چې دی ال تصالون کې به وشو خبر سم مخانه کوز ما هغه ودا نو په دې خاطر باندې چې دی دا خبره چې باید سره ودرګو نو هغه څه چې د سیدی چې یو د عام مثال څخه خلک نه دي پښتانه مګر د تیوی د بس چې د مار خوند د پوی نه دي خبره په دا غزي کې دا کنه خو دا قسم چې تاسو ورته ویل چې زه خیر دوت تاسو وخت ورکو چې شای مطالعه کوي وای چېړی هغه نه رسو خیر دراشي هر څه مرسته کوم چې کول شي لکه وای ته نو ابي سپ تاسو ته خوش پغوالم تاسو په الله باندې سپارم او ان شاء الله تعالی چې موږ په وسه کې کنا ان ایواز په خولې نو تقریبا د ټول د خبرې وکړي خبره د مدیره پاتې د مثال هغه څه مړه پاتې نو د څومره په وسه کې ان شاء الله هغه به کوو ان شاء الله هغه به په الله باندې سپارم تاسو په الله باندې سپارم تاسو په بریا وره ما تاسو په کامیاب لره الله مو خوشاله لره الله مو عزت وکړي چې موږ سره په دغه مرکه کې برخه واغیسته اوس موږ ان ټول پښتنو ته ماغه خپل دغه طرحه خپل لاغه نظریه ته مخکې کړو ډیر مننه خوشاله وبال ډیر مننه ډیر مننه د سیم په لاس پاره مخ شپه ولري مخم خوش